بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم په نام د خدای چې ډېر لوی مهربان او بهون کې ذات دی. په تیر لیکچر کې موږ سه بلنس غړو په تیر لیکچر کې موږ امپلای ته سیلری ورکړې و. سې شو دی وای امپلای سیلری ما سره 60000 روپۍ و دی بل امپلای ما سره 65000 روپۍ سیلری و. نخ کې زما یو ها اوس پر اگزامپل نن یو کس دی یو امپلای دی هغه راغې ماته کوي چې را پلیز ماته سیلری ته ضرورت دی نو ماته په اډوانس کې راکړه سیلری یعنی میشته پرانه ده خدای مانا پر ایڈوانس که واری و پر ایڈوانس که ما تا 20,000 روپیه را که چکل زما سلری یعنی زما کلا ٹیم پرش یعنی میشته پرش زما دا سلری سیده ده میشته اینڈ که چه ما دا کلا ما دا پیسی را که اینو مانا 20,000 روپیه کٹ که صحیح شو ما او ده سیده بلکل زتا تا ایڈوانس کی پیسی در کام صحیح چکل مونگا مو تا یو امپلائی رازی آد ده سکم ایڈوانس کی پیسی ورکم حاغ ده پر مونگا بکم پراسس کم مونگ رازو دل ده که وہ ٹیلی سارٹ ویر خلاس ہو صحیح شو صحیح پلا خام دلته کې سافټویر ما خلاص کړو ټیلی سافټویر ما خلاص کړو صحیح شو. مخکې نه مخکې زه راځم دلته کې ډسپلی ته راځم دلته کې ډسپلی ما سره زه د اکاونټ بکس ته راځم زه ګورم چې ما سره په اسلامک بینک کې 100 روپۍ سي دي صحیح شو. ما سره دي 4 لاکھ روپۍ دي صحیح شو. زه بل دلته کې کیش ان هینډ نه فار ایگزامپل کیش ان هینډ کې ما سره دي 20,13,000 روپۍ دي ما سره صحیح شو. دلته کې ما سره دا اکاؤنټونه مال دل حاضر راځم دلته کې څه کوم جنرل اینټری ته راځم دلته کې راځم ترانزیکشن کې موږ سره د اکاؤنټنګ واچر صحیح شو. موږ سره یو کس راځي یو امپلای راځي مانا په ایڈوانس کې پیسې آلي چې یاره ما ضرورت دي ماته 20,000 روپۍ راکړه چې کله ما سیلری ټیمپرری شي نو ما 60,000 روپۍ مکمل سیلری ده ماته 20,000 روپۍ راکړه په ایڈوانس کې چې کله زما ټیمپرری شي میاشتې زما میاشتې اینډ کې مانا 20,000 روپۍ کټ کا صحیح شو. خو ما ته اوس دراکا دلته کې ما سره فار ایگزامپل ایڈوانس کې ما نه پیسې والی صحیح شو. دلته کې ایڈوانس سیلری ما سره دی دویم اوکے ایڈوانس سیلری څومره واړي مانا 20,000 روپۍ دي دا مانا په ایڈوانس کې واړي یا مانا څه کوي 30,000 روپۍ مانا واړي صحیح شو. 30,000 روپۍ مانا څه کوي ایڈوانس کې واړي څوک دی دا څوک دی وکیل خان دی صحیح شو. وکیل خان راغی مانا په ایڈوانس کې 30,000 روپۍ واخیستلې صحیح شو. دلته کې اوس فار ایگزامپل ما څه کړي دي دلته کې راشه کریا کیش ته د کوم بینک نه زه تنه چې زه د اسلامک بینک نه پیسې ورکوم صحیح شو. یزو ته کیش هینډ نه ورکوم صحیح شو. کیش ان هینډ دلته کې راشه سلیکټ کا کیش ان هینډ اوکے څومره 30,000 روپۍ ما ورکړي اوکے. لیکن نیرشن کته دلګې شي وای ایکسپټ کا اوکے. دلته کې راشه وای پرو دلته کې راشه یس کا اوکے. دلته کې راشه اوسه ډسپلی کې وګوره چې تاسو را پکیشن هند کې څومره پیسې پاتې شولې یعنی تنه خو په ایڈوانس کې 20,000 روپۍ وړلې 30,000 روپۍ تنه واخیستلې صحیح شو. دلته کې موږ سره 19,83,000 روپۍ ما سره څه شي پاتې شولې 30,000 روپۍ دې ته ما ورکړلې. اوس دغه امپلای چې کوم دی وکیل چې دی که نه د دې ټایم پوره شو یعنی میاشته پوره شوله دی اوس خپله سیلری پسې راځي چې یاره ما ته خپله سیلری راکړه. د دې ما سره څومره 65,000 روپۍ وکیل څه وه سیلری وه. د ما سره د میاشتې څومره دی 65,000 روپۍ د ده ما سره سیلري ده. خو اوس دی اوس ما ته راځي د ده میاشتې پوره شه ده ته زه اوس پیسې ورکوم چې ده ته زه کله پیسې ورکوم ته خو زه پوره پیسې نه ورکوم ولې چې دی هم مانه 30,000 روپۍ ایډوانس کې اخیستې دي صحیح شو. 30,000 څه کوي ما نه په ایډوانس کې پیسې اخیستې دي. دلته کې مونږ راشو دلته کې مونږ وګورو صحیح شو. دلته کې زه راځم فیرول واچر ته راځم صحیح شو. فیرول واچر ته دلته کې ورکوم چې یاره دا اوس وکیل چې دی دې خو ما سره تنخواه پوره شوې ده دې ما سره ټایم پوره شوې ده دې ته زه پیسې ورکوم دا وایي ما ته خپله سیلري راکړه صحیح شو. وکیل راغی خپله سیلري غواړي زه دلته کوم زه د اسلامک بینک نه زه پیسې ورکوم صحیح شو. اسلامک بینک نه زه پیسې ورکوم دلته کې ما سره دی وکیل خان به سلیټ کړي اوکې دې ته هم 30,000 روپۍ څه کړي یعنی ایڈوانس سیلري څومره دی صحیح ایڈوانس سیلري بیسک سیلري ما سره څومره دی بیسک سیلری دې ما سره څومره 40,000 وه صحیح شو. 40,000 د دې ما سره پیسې وي اوکې. بل ما سره شو دې ما سره دا کمپیوټر سیلری وه 20,000 اوکې 20,000 صحیح شو. 20,000 ما سره دا او دې ما سره موبایل چې کوم هم ما سره 5,000 وه 5,000 دې ما سره سیلری وه صحیح شو. نو دې کې اوس ایڈوانس کې دې نه اوس پیسې کټ کوم څومره دې اوس فار ایگزامپل 40,000 یو شوله 20,000 یو شوله نو څه شو 60,000 60,000 او 5,000 65,000 روپۍ شوې کنه. دلته کې زه اوس ایڈوانس سیلری سلیکټ کوم صحیح شو. ایڈوانس سیلری دلته کې زه ته کوم چې مانا 30,000 روپۍ ایڈوانس کې غوړې ګور دلته کې موږ سره 65,000 روپۍ دې موږ سره مکمله سیلری ده خو چې کله زه 30,000 تنه کټ کوم نو دا وسوته راځي
وګوره دا 35000 روپے شولې دلته کې وګوره 35000 روپے شوي مونږ سره دې پاتې شي دا بزوس کوم دې ته بزوس سلری ورکوم 35000 ولې چې ما ایڈوانس خپل پیسې زنی اما تنه وصولې کړلې اوکې دې سیستم سره مونږه په دې طریقې باندې مونږ سره اینڈ لیس سره شه اوکې مونږ سره په دې پروسس باندې مونږ سره یو امپلاین پیسې ایڈوانس کوم نه واخ ایڈوانس کوم نه واخستلې او میشته پوره شول هغه د پیسې ورکوم صحیح شوم نو هغه نه زه په ایڈوانس کې خپلې پیسې کټ کوم کنه صحیح شو چولې مانې د ایڈوانس کې 30000 روپۍ اخیستې دي ما سره مکمل ټوټل 60000 روپۍ تنخواه ده نو 65000 روپۍ داسې کې ما سره تنخواه ده صحیح شو د زه هرې میاشتې 65000 روپۍ ورکوم سیلري ورکوم خو دا چې وم وکیل یو کنه ما ته په ایڈوانس کې راغی ما ته کوي چې سر چې ما ته سوګه ما ته 30000 روپۍ ما ضرورت 30000 روپۍ ما دره کا ایڈوانس کې چې کله میاشتې پوره شي زما تنخواه نه کټ کا صحیح شو نو بیا څه کوي چې کله میاشتې پوره شي چې کله ما تنخواه ورکوله 60000 روپۍ د ما 65000 روپۍ ورکولې 65000 کې څه کوم ما 30000 روپۍ ته نه خپل ایڈوانس کې کټ کړلې د تا ما سور کړلې 35000 روپۍ د ما ورکړلې صحیح شو دا زمونږ خبر لګې زه ګورم اوس دلته کې زه ګورم اوس راځم دلته کې ډسپلی ته راځم زه ګورم صحیح شو ڈسپلے تھا اکاؤنٹ بکس تھا جم جلدی کے لیجر تھا راشا جلدی کے راشا کیش آن ہینڈ کے کیش آن ہینڈ ہمارے دور کری 30000 روپئے صحیح شو ایڈوانس سے لے لو کر 30000 روپئے ماتا نا بیا جمع کر لے صحیح شو جلدی کے راشا اسلامک بینک نما شکمی پیسے اور کڑی ہوئی صحیح شو وہ گرا 35000 روپئے شکم دی دا ہو گرا اور ایڈوانس سے لے جلدی کو گرا آگے سے ایڈوانس سے لے 30000 روپئے لے 35000 روپئے دے سکے نیشتے تنخواہ اول مسئلہ وکیل سمرا اول مسره 65000 وای دا وګوره او بیا مسره جاوید خان چې دا مسره 60000 او بیا دلته کې چې مال وکیل وکیل نه چې کله ما ایڈوانس کې پیسې کټ کولې نو 60000 کې 65000 کې ماته 30000 کټ کړې 35000 به دې ما سره کړې وګوره بل څه شو دلته کې مسره مسره 3 لاکھ 51 نمبر دې کنه 51 نمبر دې تا ور کړې 30000 30000 به ما سره دلته کې پاتې شلې 3 لاکھ 65000 به ما سره پاتې شلې اکاؤنٹ کې اوکې ها دلته کې زر اعظم زه دلته کې لیدلی شم چې دا راشم فیرول ریفورس ته راشم دلته کې خم ته لیدلی شي تھینکس اوکے پیشر ته راشه دلته کې مونږ سره نو نو او نو مونږ په دې تر باندې څه کولی شو په دې تر باندې مونږ کولی شو چې مونږ یو امپلائی ته په ایڈوانس کې پیسې ورکو او هغه ته مونږ پیسې چې کله ورکو هغه مونږ څنګه ته نه د میاشتې کې څنګه د میاشتې اینډ کې مونږ څنګه تر نه وصول کوو نو مونږ مونږ سره ایڈوانس سیلری مونږ ته نه نن زمونږ ټاپک وو ایڈوانس سیلری زمونږ ټاپک څه وو صرف الله زمونږ صرف الله ټاپک وو ایڈوانس سیلری عبدالله صحیح شو ایڈوانس سیلری څه د پاره استعمالو یعنی تا ته یو امپلائی راغی تا سره کار کوي کارخانه کې تا سره کمپیوټر کې تا سره کار کوي خو هغه اچانک ایڈوانس کی ضرورت شو پیسې ته 60000 روپۍ هغه تنخواه ده نه 65000 د میاشتې یعنی وکیل ته ضرورت شو 20000 او 30000 روپۍ ضرورت شو نو 30000 روپۍ ته نه ایڈوانس کې واخیستلې صحیح بلا صحیح شو چې کله چې ته دې ته تنخواه ورکوي وکیل ته صحیح شو د میاشتې اینڈ کې به ته نه څه کړي 35000 روپۍ به دنه ته کټینګ وکړي صحیح شو چې کله یو کس راشي هغه ته پاره مونږه ایڈوانس کې پیسې ورکو هغه نه مونږ میاشتې اینڈ کې مونږه څنګه وصول کوو نو هغه پروسس مونږ څه کولو هغه پروسس مونږ نن په دې تر باندې وکړلو صحیح شو نو نن ټاپک ډېر دی انشاءالله نور به مونږه سبا وایو صحیح شو اوکې د خدای په امان.